د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړي پلټونکي چې په سیګار مشهوره ده ویلي دي چې په افغانستان کې د جمهوریت د سقوط او اقتصادي بحران یو اساسي علت د امریکا په مشرۍ د نړیوالو ائتلافي ځواکونو وتلو. اوس چې د ناټو امنیتي سازمان غونډه کړې ده او تمرکز یې پر خپل تړون پیاوړي کول او د اوکراین جګړې ته اړولی، د افغانستان وضعیت ته نه پاملرنه به پر سیمه او نړۍ څه ډول امنیتي اغیزې ولري. په دې موضوع د افغانستان د وسلوال پوځ د پخواني لوی درستیز جنرال صاحب شیر محمد کریمي نظر اخلم چې په سکایپ زموږ بلنه منلې ده. کریمي صاحب، پروګرام ته ستړي مه شئ، ډېر ستړي مه شئ. پوښتنه هم ورڅخه کوم چې وخت کله کمی چې ولې دا د ناټو سازمان د افغانستان په دې موجوده وضعیت باندې خبرې نه کوي ستاسو په نظر؟ اشنا صاحب، تاسو همکارانو او لیدونکو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. زه باید د حالاتو په نظر داشت تاسو ته داسې عرض وکړم چې ناتو د افغانستان نه په اصطلاح غافله نه ده. زما په آند ناتو د افغانستان په فکر کې ده. افغانستان په پلان د کار د ناتو کې شامل دی، اما حالات په نږدې اروپا کې د اوکراین په سیمه کې یا د اوکراین عوامل د دې سبب شول چې د افغانستان مسله وځنډوي او یا یې په اصطلاح حاشیې ته بوزي. اما زه پخپله په دې عقیده یم چې د افغانستان مسله مطلق د ناتو له پروګرام نه وتلې نه ده، ځکه چې ناتو هلته تل کاره فعالیت کړی دی. هلته یې د ملي اردو په جوړښت کې، د امنیتي قوتونو په جوړښت کې رول لوبولی دی، هلته بودیجې مصرف شوي دي. نو دا زما په فکر له ذهنه نه غورځي او د دې یېرول معنا دا ده چې هر څه اوبو ته واچول شي. نو زما په ذهن کې دا به د حالاتو او شرایطو پورې اړه لري تر څو چې وضعیت په اوکراین او نورو ځایو کې نورمال کیږي، د افغانستان حالاتو ته به هم پاملرنه کیږي، ځکه د افغانستان اوسنی وضعیت په سیمه کې ډېر خپل نقش او رول لري، بالخصوص په اوسني حالاتو کې چې امریکا، روس، چین او دا لوی هیوادونه په اوسنی وضعیت باندې ټول متاثر دي. کریمي صاحب، افغانستان لیدای نشي. بالکل، همدغې نقطې ته راځم چې دا د سیګار په راپور کې د افغانستان د جمهوریت د سقوط علت اصلا د بهرنیو ځواکونو ناڅاپي ایستل بلل شوي دي، او ورسره دا هم ویل شوي دي چې جمهوري نظام او امنیتي بنسټونه یې په هغه بهرنیو مرستو باندې ډېر متکي ساتلي چې هغه وخت داسې لوی دریسیزم وي. ولې د امریکا په مشۍ د ناټو په څیر سازمان داسې یو میکانیزم نه و رامنځته کړی چې د افغانستان وسلوال ځواکونه مثلا په خپل حال باندې پاتې شوی وي؟ متاسفانه وایم چې حتی هغه وخت کې اته کاله مخکې زه لوی دریسیز وم، یعنې زما د تقاعد اته کاله کېږي. زمونږ بحث همیشه په همدې باندې و چې مونږ باید د ورځې حالات په نظر کې ونه نیسو. د افغانستان ملي اردو د جوړښت په څنګ کې باید ذخایر ولري، باید زیرمې ولري، لکه پخوا اردوګانو زمونږ اردو چې درلودله او نورې اردوګانې لري. متاسفانه چې د ناتو د پروګرام له مخې روزمره تعلیم و تربیه و او روزمره د دښمن په ضد جګړه وه، یعنی د ذخایرو توجه اصلا مورد بحث نه وه. نو زه داسې فکر کوم چې یا به دا دلیل و چې دوی داسې فکر کولو چې دا جنگ ختمیږي، یا به دا دلیل و چې دوی نه غوښتل په اصطلاح دلته زیات مصارف په نظر کې ونیسي او دوی دا جنگ ډېر اسانه بللو. صحیح، یعنی چې اوږدمهاله ستراتیژي نه لرله، بلکې لنډمهاله فکر کوو. په هر صورت دا تاسو مخکې ذکر وکړو کریمي صاحب، عوام ریدل چې وساره ورځې د ناټو ځینې غړي هیوادونه د افغانستان په وضعیت اندېښنې څرګندوي او دا ورسره وایي چې د ترګرو ډلو په خوندي ځای باندې بدل شوی. که داسې رښتیا اوسي، د ناټو په څیر امنیتي لوی نړیوال سازمان به احتمالا څه ډول اقدام وکړي په افغانستان کې؟ مثلا موږ تېر کال ولیدل چې د امریکا متحده ایالاتو ډرون مثلا په کابل منځ کې د القاعدې مشر په هوایی برید کې وژو. داسې یو اقداماتو ته ضرورت دی که بل ډول؟ زه اشنا صاحب یو عرض وکړم چې دلته اول خپله ناتو ته باید مونږ یو توجه وکړو چې ناتو هغسې چې نوم لري، هغسې چې شهرت لري، اوسني حالت کې
دغه ورتیاو په درشل کې نه ده یعنی هغه ورتیاو چې باید ویلری نی لري دلیل چې دا زما شخصي نظریات دي دلیل دا ده چې په خپل اول په اروپا کې دومره ګډوډي ده او دومره بې تفاوتي ده چې د ناتو غړي هوادونه په خپل منځ کې په داخل کې په ناخوالو اخته دي په مخالفتونو اخته دي چې دا په خپل د ناتو په نوم شهرت او په قوت باندې منفي تاثیر کوي او دویمه خبره دا ده چې د ناتو هوادونه ټول هغه اقتصادي او نظامی ظرفیت نه لري لکه څنګه چې فکر کیږي یوازې زما په نظر امریکا فرانسا جرمنی او انګلستان دي چې د ناتو اساسي غړي بلل کیدای شي او نظامی قدرت لري ایتالیا هم تر واحده ولې په اقتصادي بحران باندې اخته ده نور هیوادونه او زه فکر کوم چې یوازې غړیتوب لري نور د شمیر په حساب دوی وکولی شي یو څو شمېر عسکر وړاندې کړي سربازان وړاندې کړي نور پلان زه په دوی کې نه وینم ځواب مې واخیستو کریمي صاحب او بله وروستۍ پوښتنه کوم په دې وروستیو کې تاسو به اورېدلي چې د ایران په شیراز زاهدان او نن د جنوبي پښتونخوا په ژوب کې او تر دې مخکې په خیبر پښتونخوا کې ډېر ترګریز بریدونه شوي دي د دا ډول تروریستي ګواښونو مخه څنګه نیول کیدلی شي او د دې ترګرو بریدونو زیاتېدلو هغه اصلي علت ستاسو په نظر څه دی اشنا صاحب که چیرې موږ دغه تروریستي چریکي جنګونو ته فکر وکړو عوامل لري د دې عواملو اساسي ټکی د خلکو نارضایتي او د خلکو د مشکلاتو موجودیت د اقلیتونو اکثریتونو او مذهبي توکمنو توپیرونه دي چې باعث دي کېږي چې نارضایتي رامنځته شي او بالاخره د دې سبب کېږي چې تروریستي عمل اجرا شي یعنی د افغانستان اوسنۍ دوه کلن وضعیت عامل نه ګڼئ فکر نه کوئ د افغانستان اوسنۍ دوه کلن وضعیت چې کوم دی او هیڅ حاکمیت یې په رسمیت نه دی پیژندل شوی دا یې سبب نه دی فکر نه کوئ عرض وکړم دې ټکي ته راځمه نو اوس که راشو موږ خپله سیمه کې وګورو په دې منطقه کې دا ټول مشکلات موجود دي مذهبي مشکلات ترکمني مشکلات اقتصادي مشکلات توپیرونه موجود دي او دا چې په سیمه کې د افغانستان حالات په دې شلو کالو کې داسې وو چې په دې کې ګاونډیانو په تیره بیا پاکستان لوی لاس درلودو او دا سبب دی دې شو چې بالاخره دغه ناتو په خپله د دې ته مجبوریږي چې به د کوم پلان نه وځي او دا ګډوډي په یوازې دي کې چې مخنیوي وشي لار د حل ورته جوړ شي مشکلات حل شي لا نور پسې وځي مننه مکریم صاحب زو دا حالت اوس پاکستان کې د حد ته رسیدلی دی چې یعنی پاکستان په خپله د ډېر زیاتو مشکلاتو سره مخامخ دی په امنیتي لحاظ او په اقتصادي لحاظ نو دا بيخي ترګنده خبره ده چې افغانستان حاله افغانم چې ستاسو خبرو کې مداخله کوم بله ډیر افغانم چې خبرو کې مداخله کوم زمونږ وخت تقریبا 2 دقیقې ما اضافي م جوړ کو ستاسو نظریات قابل د قدر وو چې تاسو شخصي نظر څرګندو خو ډیر ډیر مننه چې پروګرام کې نن موږ سره ګډون کوو حضور هم درلودو ډیر مننه مهرباني آشنا صاحب تاسو نه ډیر مننه کوربه